اوس ته 402 سر راغلی ولې 402 ګندګیر دي چې کوم دا جنگ کتلی دی دغه سړی په ما باندې راغی نو د ځان د مشورتیا دپاره خو نور هم ډېرې لارې دي نو تا دا لاره اختیار ته وایي چې خان بابا ډېر فیمس دی او خان بابا د دې پښتون ولس دپاره د پښتنو نوم ډېر زیات روښانه کوو هغه څه داسې کار کړی دی چې د پښتنو نوم یې رو ډېر کچال پاز استې مکه داسې کچا غوندې کېدی شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې بخون کی هو مهربانه دی اختریب عمر زی ما تاسو ته نیخ په نیغه د خپل پانه نه حاضر یم دا محل لاغلی ما د یو ډیر ګران رور قدرمن رور سره ناست یم په حالی اروزو کې به تاسو د سوشل میډیا د لارې کتلی وی جنگ روان دی یو بل سره تنازعات روان دی په څه باندې روان دی ولې روان دی څه وجه ده داسې دغې په حال احوال سره او دغه ټوله خبره چې کومه ده دا بره د هغوی نه په خپل زبانی اورو غوښتل مې هم دغه یو خو مې د کلي دی او بله د چارسدی ذکر پکې راغلی و نو غوښتل مې چې هغه سره خبرې وکړو اترې وکړو د هغه طرف ته به ځم لاول خو د هغه یو جهان مننه کومه یو روزګاري انسان دی ژوند دی روزګار ته ورکړی دی وخت یې راته راکړ یو جهان مننه کومه ستاسو یو جهان مننه کومه خوشحاله شي آباد راته اوسئ لاول له سره نږدې خپله پیژنګلو بسم الله الرحمن الرحیم زما نومانی لون دی او د دې عمر زوی یم بیسیکلی او ډېر لږ مودو شو چې کوم دی سوشل میډیا طرف ته رالم او دې کې یختروب بی دا مهرباني څه خبره ده تاسو چې کوم دی زنګ مشران یې او یو بل خو به ټیم ورکو داسې ټوټه پوټه که نه هغه چا خبره وي چې څه تش یو څه زه شمه نو اوم به تش یو اوم به زه شمه او چې ته تش یو زه زه شم نو نه به تش یو نه به زه شم نو چې یو بل له ټیم ورکو مختصر غونتې کې یو بل له مینه ورکو نو امید دی چې دا ژوند به ښایسته شي او دا نظام بل ښکلی روان شي ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله شي آباد راته اوسیږي د سوشل میډیا د لارې تا ځان ته یو ځانګړی مقام په ډېر کم وخت کې جوړ کړه دغه ځانګړی مقام چې تا ځان ته کم جوړ کړی دا ته په مثبت سوچ سره سوشل میډیا ته راغلی که موږ پښتون وګورو پښتانه وګورو پښتون ولس وګورو هغه ډېر زیات په سوشل میډیا نیګیټیو طرف ته روان دي د هغې سړي فین فالوورز هم ډېر زیات دي کوم چې نیګیټیو طرف ته ځي تا په پازیټیو سوچ سره راغلې څه وجه وه داسې بل بل طرف ته روانې دا خو بس اتفاقي خبرو چې راغله پکې خو زما د اول نه کوشش دغه دی چې اصلاحی پروګرام کا د سوشل میډیا ډیره اسانه شوی د سبا ارچا سره بجیب کې ډیره ارزانه ده او دا یو چانس دی چې ارچا تنن سبا چې کم دی دغه چانس ملو دی چې په سوشل میډیا باندې هر سړی پروګرام کوي په یو طریقه باندې کوي څوک په یو ځي څوک په بل ځي په غلطو غلطو باندې تقریبا چې ډیر زیات پی روان دی یو ډرامه ده په سوشل میډیا سټارټ تا څوک په جنگ کوي په ډرامه کې څوک یو شي څوک بل شي خو سوچ مې دغه مقصد مې دغه چې یاره زه اصلاح طرف ته لاړ شم یو ښه پروګرام وکم هغه دی یا څوک وګوري یا دې اون وګوري ما ته پته چې اصلاحي پروګرامونه ډېر کم خلک ګوري ویورس ډېر کم ورکوي چې ته چا پسې خبرې وکړه ډېر ویورس پرې راشي یا څوک اوکنځه ډېر ویورس پرې راشي اصلاح والا میسیجونه هغه ډېر کم لکه شیر کېږي مو کتل کېږي تاسو ته پته ده خو کوشش مې دغه دی هره ویډیو زه چې یو ویډیو کومه نو هغه زه په خپل لس ځله ګورم زه یماسې نه چې په ویډیو کې داسې یو الفاظ زما د خولې نه وتلي وي چې چا دل زاری پی وشي یا پی سو خپه شي یا سو پما باندې خدای مکه تنقیدونه کی ځکه چې زمونږ از د داسې کورنۍ تر تعلق ساتم چې مونږ الحمدلله ټول تبلیغیان یو لکه زمونږ د کلی ماحول به تاسو کتلی وي خو بیا هم په دغه میسج کې دغه تاسو کوم دا جنگ کتلی دی دغه سړی پما باندې راغی نو نن خدای غي تقریبا 15 شپږه مرز خو هغه غصه چې کومه ماته ملو شوی دا هغه پاره زما ختل تر نن ساته پر ماته سکون ملو شوی نه دی ما وی دا څنګه وشو چې په ما باندې تنقید وشو ما بس نن د پاسه چې کوم دی زه به دا سوشل میډیا د سره کوم نه مې ما سوشل میډیا پرېښود خیر باد مې تو خو بیا مې سوچ کې مې د یو دای سړي د لاسه په سوشل میډیا پرې ده ما چې هغه سو په سړو کې منش مار کوي دا ویډیو واغه اوس ګوري ما چې پرسنل کې ته مو مې ما په ځان مګر امګه ما مې ګوره ز اصلاح باندې را لمه چې خان بابا ویډیو کوي نو دنه ته خطا سر والا نو کې دي چې دی په خو باندې مجبور شي بیا خ پیغام خلکو لور کوي نه ته ماته په خان بابا ته چمچي او ته په باندې جاروګان او ته دا کې او ته هغه کې دغه سره باندې راغی دا تاسو ته بزدا واتس اپ هم خیمه داتې لګته دغه نه بس غصه خو مې وته ډېره وه خو ما د سوشل میډیا جنگ دې مې ستا د لاسه غو سوشل میډیا نه پرېږدم او مهنت ددا چې سړی له سوشل میډیا پرېږدم چې هغه ټول عمر د علی شاه غلامي کړی یا د علی شاه د مور یا د دوشا غلامي کړی زه به تا د سوشل میډیا پرېږدم
نو بس جواب می ولې دغه سیوار کو او میک آینده بیا داسې ویډیو کې او داسې الفاظ پکې استعمال لکه څنګه چې استعمال کړی نو می بیا به زما جواب جدا وي دار تو ته تاسو په دغه چې کم تاسو جواب ورکړل نو تاسو ته دا خبره کړی دا چې اوس 402 سره راغلی ولې 402 ګندګیر دي سو نه 402 ډیر ښه خلک دي د ځان سی په خپل نه دي خلک موږ خپل 402 یو کنه خو 402 ډیر شریپانان دي تاسو په سوشل میډیا م کتلی کدا اړ علاقې لکه په چابند تنقید نه کوم خبي خو د اړ علاقې جنگ په سوشل میډیا شوی واحد د 402 جنگ پینې شي ما او ته زبستا اصلاح کوم د الفاظ او د اخلاق په دایره کې دننه مې زه تا کنزم نه زمونږ الحمدلله د تربیت نه شو چې تا ته کنزلو کوم زه تا ته اغه الفاظ استعمال کوم کوم چې تا مات استعمال کړی او زه به تا لغو پی در کوم زه به دو کوم زه به اغه کوم مې راشه کې غو پی دې مال را کول شي مال برا کې مې ک تعلیم در کول شي تعلیم در کوم خو 402 خه خلک دي اصلاح وکړو د داس سړی جنگ نه کوو او نو 402 ګندګیر تا په چا ګندګیری نه دی 402 خه خلک ته کوشش کو چې داسې خلکو اسلام وګو دا کوم جنگ چې ستو دا ترمنځ چالو دی نو نس پټې دی نس پوله دا نس نور څه زیاتی اچتا منس کې پکې صرف یو سوشل اکټیویست دی او چې نومې خان بابا دی کله خان بابا او ګورو نو هغه خو یو سکرپټ دی ځان ته جوړ کی او پاغي باندې لګیا دی کار کوي او پاغي باندې هغه وی ور ځان ته سیوا کوي نو تر چا په سر باندې وسیم ستې نو خان بابا یو خسړې دی نو خو زما د ترور زوی دی او نمې د ترز وی دی خو یو خو انسان دی یو اخلاقی انسان دی په سوشل میډیا چې څونه پیمس خلک دي تک هغوی سره لاس ملاوي تا سره نه ملاوي واحد خان بابا لري چې خپل کارونه رستو کړی دي کته وت اوس وی چې در زما تا ته بوج هر کله راشه ویلکم دته کوم ما زر خپل په رابطه کې وو ما ته چې سټ هم راځي ما ته اسی په دغه کې مې خان بابا مې زړه روان مردان کې مو مردان کې اومه غټې ما خو زه سکار پستل ما ته وی راشه بالکل وی تا ته ناسیم د 2 بجو پوري وی 2 بجو پس په بیا زما نو خدای شته ز بیا کارونو کې جوړ نشم بس زور نه رالم ګینداغه داړه خنه و پاتې داغه کوشش دادې چې ز په سوشل میډیا باندې وایرلم پم سړیم ته دیم شي نو مان نیم شي داسې بل سړی دیم شي یو سړی چې په سوشل میډیا باندې منډه ترلې وای کنه نو مقصد خاص دغه دی چې سوشل میډیا تم پیدا چته کې دیم چته کې دیم چته کې نه چې زه خان بابا هم صرف زه به ما زما ملیون خلک وی وز راځي او ستا به نه راځي دا نه بنیتی باغ کې نشته نو هغه لزه بیا هم داد ورکوم او هغه زه صفت کوم چې لکه یو ښه انسان دی او الله دې دغه سي اخلاقی او دغه سي شخصیت زمونږ په دې خوره باندې په دې سیمه باندې نورم راوټو کوي کله چې تا دغه پروګرام هغه سره وکړه دا هغه نه پسته تا ته صدر اکبر جان کله دمکی درکړل نو پس بنیاد باندې دن کی ورکه ول داغه داغه یو بل سره لګینا ما ته په دې سړی بوی د بس پت نه کېو د د باندې به جارو غا نه نوي ډېر کچال پاز استعمال کړه داسې کچا غوندې کې دی ما هغه ټول ویل غنج تو ګورن کچې انسان دی مونږه که یو پښتون لکه پښتانه ولی رستو دی تا به د پنجابی یا چته د غیر ملکی سړی یو بل پسې ټکرو ویډیو نه کتلې واحد پښتانه دی کته وایرل کېږي زه کوشش کوم چې دې زه څنګه راغورځم که زه مخکې کېږم نو د بل سړي کوشش د پښتون بای چې دې څنګه روستو کوم دې مخکې لاړو زه روستو پاتې شوم د دغه سړي دا مطلب دی چې خان بابا دونه مخکې لاړو زه ولې مخکې نظم او د خان بابا مقصد دی چې زه مخکې تلم چې ځان سره اخترې بم مخکې بوزم نو مان مخکې بوزم بل مخکې بوزم اغه یو مثال مې کته غرض په دغه باندې په سوشل میډیا یو کس پر کوی مونږه پښتانه ولې رسو شو مونږه پښتانه د لاس دی خمر لا کا زما کوشش دی چې ستاله د لاس کته کم نو زما لاس مو زرخ کته لاړ نو کو مونږه چې ته ستاله لاس اوچت بوته نو زما لاس پوسر خامه اوچت سي مونږه پښتانه کوشش کو چې بل کته کو نو په خپل مو زرخ کته لاړ نو د صدر اکبر خان مقصد دغه دی چې خان بابا ولې پېم شو ولې دې مخ کې لاړ دې دې رسو شي یو پنجابی دی مخ کی شی یو غیر ملکی دی مخ کی شی یو سندی دی مخ کی شی پختانه به نمکی کی نو پختانه د قضیه کی بیا رست روان دي چې دی یو بل خپي وای او دی یو بل سپورټ نه کوي دا لا پرې دا پر میو ویډیو کتل یو لیوانی دی ا ویډیو بز تاسو ته عمر غو مو به ګوره په انجم حکسر د اسلامي کالج کوم سټوډنټ ته پاغه باندې تنقیدونه کوي چې دا خو چرسی دی او پیمی دی او دی آیس کیو دی دا کیو دی هغه کیو دا لیوانی دی دا دماغي لیوانی دی چې دی تاسو کردار کوي نو زه خو ما
او دا کیدی شي دا دغه لیک په دوم ګوري صداخان نوم د کسبلا ده زه خو مچ خدای پاک ته دغه رنگ لیوانیان زمونږ په دې خوره باندې ډیر کی په هر اداره کې دغه لیوانی پیدا شي چې هغه خپل افسر ته خپل عہدیدار ته خپل غلطي وخی چې پتا کې دا پلانې غلطي ده دا ټیک ډنګره غلطي پتا کې دا ټیک نو مونږ دا لیوانیان شي ویږي په داسې خل په خو خلکو باندې کم سړی مخ کی زیو هغه بل سړی ته خپل غلطي خی په هغه باندې بیا مونږ تنقید کوو چې دې رستو کې دا لیوانی دی دا چرسی دی دا پوډری دی نو د دې خلاف صرف زیما تبه چې خان بابا ډېر فیمس دی او خان بابا د دې پښتونو لیست لپاره د پښتنو نوم ډېر زیات روښانه کړ هغه صدا سي کار کړی چې د پښتنو نوم یې روښانه هغه له الله پاک یو شهرت ورکړی دی خان بابا له خو غرور او تکبر په هغه کې نشته په غونډه دنیا کې چې کم دی نن سبا خان بابا یاد دی او دا هغه کوشش او مقصد دا دی ما ستاسو ته مخکې خبرو کې وی چې زه څنګه شهرت ماته میلو دی نو کوشش کوم چې تا ته میلو شي کوشش کوم چې 402 ته دې میلو شي کوشش کوم چې مردانوالو ته دې میلو شي او کوشش کوم چې ټولو پښتنو ته دې میلو شي زه هغه نه په دغې باندې متاثر یم دغه خبره نو د ځان د مشهورتیا دپاره خو نور هم ډېرې لارې دي نو تا دا لاره اختیار کړله نه د ځان د مشهورتیا هم دپاره نه زما ویډیوګانې تاسو وګوره په دې کې به یو هم داسې نه چې زه په کچا الفاظ استعمال کوم کوشش مې دغه چې مالې څوک پالوور راکړي یا دې مالې څوک لایک راکړي یا دې زما ویډیو څوک شیر کړي نه په اصلاح باندې کار کومه الحمدلله نه د سوشل میډیا پیسو ته ناست یم نه د سوشل میډیا باندې ځان مشهورول ته ناست یم نه د سوشل میډیا شهرت ته ناست یم خو صرف دغه ویم څه پته لګېږي که زما د خولې داسې څه ښه الفاظ وځي اصلاح او یو سړي ته په یو هغه پې عمل وکړي او په د دین په لار کې یا د تبلیغ په لار کې وځي یا په هغه عمل په ځان کې راولي کنه که سنت عملي یا داسې نورو نو ما دپاره دغه ډېره لویه د اعزاز خبره دغه وخت زه ناست یم بس که مونږ وګورو په سوشل میډیا باندې یو سره انخته دی بل بل سره انخته دی د خپل فالوور سیوا کولو دپاره د خپل ویور سیوا کولو دپاره یا د یوټیوب چینل لپاره آیا داسې نه شي کېدی چې دا پښتانه راغونډ شي او یو مثبت سوچ سره سوشل میډیا وچلی چې بهر نورو هیوادونو کې په نورو ملکونو کې پاکستان یا خصوصا پښتانه چې کوم دي هغه په ښه نوم باندې یا چی نو دا خو تاسو ډېر ښه سوال وکړو او تاسو به مانه په دې خبره نه خفه کیږي مونږ مایکونو والا چې کوم دی د دغه شي دعوه کوو چیرې دا پښتانه دې راټول شي دوی دې مینه وکړي دوی دې چې کوم دی مینه اوشي یو بل سره دې چې کوم دی بایچاره وکړي یو بل سره مینه محبت وکړي خو نن درته وایم تاسو به خفه کیږئ نه چې په دې مایکونو والا کې او په دې سوشل میډیا دا څوک چې په سوشل میډیا دا کم کار کوي دوی کې څومره نفرت دی کنه نو دا په عامو خلکو کې نشته دوی نه غواړي چې دا دې ملو شي دا صرف زبانی خبرې دي او کومه خبره چې په صدق سره ني او په کومه خبره کې چې تقوا ني په کوم سړي کې کنه نو دا خبره صرف د دې زندې پورې پاغي کې بیا عمل نه کیږي مخ کې ګینه د خلکو خولې وشلې دې مې کو نو ولا مينو کې یو ځای شي ولی جوړه کې خو څوک په عمل نه کوي ولی نه کوي دغه مایک والا کې ته په خپکه کې مې دي تقوا نشته دوی مخلص نه دي د دې خبرې لپاره دوی صرف خپل ګپ هغه بیان جاری کوي باقی دوی په دې څه کې انټرست نه مطلب ستا دې خبره چې د خپل ویورز او د خپل فالوورز او د خپل یوټیوب چینل د ډالرو د پاره هغه بس دغه مقصد دی مقصد دا نه دی چې مثال خبره پښتون ولسته دی دا غو نوم دی روخانه شي هغه ته زما د خبرو نه پیدا ورسي او هغه یو ځانګړی مقام ځان نه بالکل دا مقصد نه صرف مقصد دا دی چې زما د ورو ډرامه مخکې لاړ شي زما له ډالر راشي ما ته شهرت ملو شي زه مشهور شمه څوک په کنځلو باندې مشهوریږي څوک په یو شي باندې څوک په بل شي باندې لکه مطلب دا زه په کنځلو کوم زما ویډیو خو په کتونکو کې هم دا مسله ده چې بای ته کنځلو کې نو ستا ویډیو شیر کیږي ما ستا ویډیو کمنټس هم پیښه کیږي ویورز هم پی راځي خو که زه یو اصلاح والا بیان جاری کوم کنه نو هغه شپېته کسان هم نه ګوري دې کې د کتونکو مسله ده یوازې د مایک والا نه ده که زه چاته ښه ویډیو ورکړم نو هغه یو نیم سل کسان هم نه ګوري خو که علی شاه کنځلو کې هغه په ملیونو کې روانې که یو بل سړی راپاسي کنځلو کې که صدر اکبر خان پکې چغې وایي په ملیونو کې روانې خو زما اصلاح والا ویډیو چې کوم دی یو نیم سل کسان هم نه ګوري دې کې د کتونکو والا هم کوتاهې دي خو بیا مایکونو والا چې کوم دی هغوی د اخلاق و دایرې نه باروځي نن سبا چې کوم دی فیسبوک په فیملی کور کې نشي استعمالولی فیسبوک یو ښه څیزو کنه ښه عبرت دغه پتې خلکو سبق پتې اخیستم نن چې فیسبوک آن کې
روره د خور د مو د کنزل نه بګبل شي نشته دا بچت ځان له ګوري د ماشومان نه د فیملی نه بل کې نه فیسبوک تن فیسبوک پن سوار علي خبر هم ډیره زیات وکړي پښتون ولستا د غنوې معاشره کې د غنوې مایکونو والا ز پخپلم یو ادنا شانته سوشل کار کومه کوشش مې دادې چې داسې کار وکم چې د دې مایک عزت برقرار وساتل شي ځکه دا ډیر لوی مایک دی دا ډیرو قابل و قابل و خلکو سره په لاسونو کې دی او نن ما یو ادنا شانتې انسان سره هم دی خو کار مې زړه داسې غواړي چې پښتون ولس ته کار وکم پښتنو ته کار وکم د تنقید نه روزو د جګړو نه روزو د ښه کار دپاره پرمختګ وکړو څه میسج ورکوې پښتنو ته نو مینه خو ضروري ده ډیره زیاته او بیا اصلاح باندې کار وکړه ټیک ده بل اصل شی چې کوم دی کنه په معاشره کې چې ګرځي او ته چې زمانه دی اصلاح غواړي چې زمانه دی وسړي ته پیدا ورسي د دې دنیا لپاره خیر غواړي او د اخرت لپاره تقوا په ځان کې پیدا کول پکار دي مونږ خلکو کې تقوا د غاڼې کمی دي زمونږ کو یو بارو بسړي یو غا خبرو کې کنه اثر پکې نه اثر ولې نه تقوا په انسان کې نشته کچره تقوا پیدا شو کنه مينو ویشي کنه ټول پښتانه چې یو شي نو خوند بو کې مزه بو کې د ژوند دغه مزې نه به خبر شي او چې کله تقوا راشي او مخکې ته یو داسې میسج فارورډ کې پلالش نه چې زما د میسج زګوري مال وډالر راشي یا زما د یوټیوب چینل مخکې شي یا د فیسبوک مخکې شي نه د خدای د رضا لپاره چې یو ښه میسج ته فارورډ کې کنه ان شاء الله چې چلیږي به تا ته به شهرت هم ملاویږي ته به خکېږې ما او ناس په خپل ځای باندې خو درجات به ډېر بلند دي ډیره زیاته مننه کوم ستا د وخت را کولو یو جهان مننه کوم ستا ځکه چې یو کاروباری شخصیت دی د روزګار نه مې را پاسولې او وخت را لراکه زستا یو جهان مننه کوم پښتون ولسته بس دغه یو پیغام دغه یو کوشش وکې چې مینه وکې محبتونه وکې یو بل سره په اتفاق باندې ژوند وکې ځکه بار بار ما هم دغه یو خبره کړې ده چې پښتون ولس خصوصا دا ینګ جنریشن چې دی ځان یادوم دی د خپل تاریخ نم نه خبره دی دی خبر هم نه دی چې موږ په کومو لارو باندې روان یو د خپل ویور د سیوا کولو لپاره د فالوور سیوا کولو لپاره یا د یوټیوب د سو ډالرو لپاره کوشش وکې د پښتنو نوم م بدرنګوي چې نورو هیوادونو کې یا زما مسافر رونه چې کم دی هغه که په دیرو کې ژوند کوي د نورو ملکونو خلک یې ورسره چې هغه غوي ته پیغور ونه کې چې پښتون په بدنومه نوم باندې یا چی راغلی اومد نومان خواله وختل مې چې دغه واقعي په باره کې د سره خبرې وکړو تاسو ووریدل کوشش وکې تاسو هم چې مینه وکې محبتونه وکې یو بل سره کاغه خان بابا دی که صدر اکبر جان دی که زیشان دی که نور دی که نور دی کوشش وکې چې یو ښه میسج ورکې پښتنو ته داسې میسج چې هغه فیملی میسج وي چې په کور کې واړه زنانا زمون خویندې زمون میندې ځکه چې موبایل د ژوند ضرورت دی هر سړی په کور کې استعمالوي نو تاسو کوشش وکې چې داسې د الفاظو چونه وشي داسې میسجونه ورشي چې هغه فیملی کې یو بل سره ډسکس شي او د هغې نه زمان نوی کول پیدا واخلي د اصلاح په بنیاد باندې ډیره زیاته مننه ستاسو یو ځلې بیا کوم یو جهان مننه تر بل پروګرامه پورې مال اخترې اجازه راکې د لوی الله پامان.